خذا د اسلام په پلوشو کې یا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها. هاي خلکو د خپل پالون کې له مخالفته و بیریږي، هغه چې تاسو ټول یې له وطن پیدا کړی او همداراز له هغه د هغه جوړه هم پیدا کړه. خزه د اسلام په پلوشو کې دغه خبرونه د بشري حقوقو او رسنیو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي. خزه د اسلام په پلوشو کې سلام ستړي ماشه د ناظر رادیو درنو قدرمن اوریدونکو، خو دې دیو کې تاسو بروغ جوړ خوشاله وي او دغه وختونه به در باندې په خیر تیریږي. پایل شو تاسو لپاره خزه د اسلام په پلوشو کې دینی او معلوماتي خبرونه، لکه څه ډول چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې دغه خبرونه کې موږ هر وخت یوه موضوع اخلو. نن ورځ مو هم یوه موضوع اخیستې ده، د امیدوارۍ پر مهال یا هم د زیګون پر مهال د ښځې حقوقو ته پاملرنه او دوی تر څنګ د ماشوم روزنې او پالنې ته پاملرنه. امیندواری د میندو لپاره د ژوند یو له خورا حساسو وختونو څخه ده. د امیندوارۍ پر مهال فشارونه، رواني ستونزې په ماشوم او مور مستقیم اغېزه لري او په هغوی کې د فزیکي او رواني اختلاطو لامل کیږي. خو د دا ډول فشارونو، کمزور اقتصاد، نسمې تغذیې او روغتیایي مرکزونو ته د نه لاسرسي له امله په افغانستان کې د امیندوارو میندو د وضعیت په اړه اندېښنې یو جدي اندېښنه بلل شوې ده. د روغتیا د نړیوال سازمان د راپور له مخې افغانستان د آسیا هیوادونو په منځ کې د میندو د مړینو تر ټولو لوړه کچه لري. په همدې موضوع د ښه تحلیل، د ښه شننې، د ښې غږېدنې لپاره دوه قدرمن میلمانه خپرونه کې راسره دي، لکه هر یو مولوي صیب حبیب ګل مهمان، بل اړخ ته ژورنالیست او مدني فعال شوکت عزیز فقیري. زه اشرف الله شرافت یم، تخنیکي چارو مالتیا مو بدشولي ریخان کوي. قدرمن اوریدونکو، له هر څه وړاندې باید یادونه وکړم، دغه خبرونه د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې په تخنیکي او د یو این اومن په مالي مرسته ستاسو لپاره وړاندې کیږي او په خوست کې له ناز اف ام راډیو په 92.5 اف ام څپه اوري. تاسو هم کولی شئ په 02 او 9 شپېته 4 شپېته 9 شپېته او 02 او 9 15 2 15 شمارو باندې موږ سره برخه واخلئ. له هر څه وړاندې تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته خبرونه کې هرکلی وایم. ستړي مشئ مولوی صاحب، لومړۍ پوښتنه له تاسو کومه، د ماشوم د زیګون مرحلې د اسلام له نظره کومې دي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. له هر څه نه وړاندې شرافت صاحب تاسو ته، جناب فقیری صاحب ته او همدغه شان تخنیکي رسره بدشولي ریحان ته او ټولو اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کو. کله چې الله رب العالمین یو انسان پیدا کوي، په هر یو دې لپاره څلوېښت ورځې هغه تعداد یې خی دی. نو کله چې انسان الله رب العالمین پیدا کوي، نو یعنی نطفه دا هغه شی دی چې کله د انسان د بدن نه ووځي، نو هغه هم کله چې د انسان په بدن یا جامو پورې ولګیږي، نو په دې باندې لازمي دی چې هغه په غسل وکړي او په هغې باندې غسل لازم شي او په کومو جامو په کوم ځای باندې چې ولګېدله باید هغه پلیتي د هغې نه لرې کړلی شي، د اوبو په وسیطې باندې ومینځلی شي او د هغې نه په څلوېښتو ورځو کې د نطفې نه بیا یعنی چې قرآن کوم هغه حکم بیان کړی دی، د څلوېښتو ورځو نه وروسته هغې نه وینه جوړه شي او د هغې څلوېښت ورځې د وینې یعنی د نر او د ښځې نطفه چې سره ګډه شي او د هغې نه وینه جوړه شي او د هغې وینې نه الله رب العالمین بیا غوښه جوړه کړي او د هغې غوښې نه څلوېښت ورځې وروسته بیا الله رب العالمین په هغې کې هډوکي او دا شیان جوړ کړي او کله د هغې څلوېښت ورځې چې بیا تیرې شي د هغې نه وروسته الله رب العالمین په دې کې هغه د مور په خېټه کې بچی کې ساه پیدا کړي، روح ورکړي، واچوي.
او الله رب العالمین دی اغه انتظام په خېټ کې دیننه دی خوراک دی پاره وکي یعنی دی اغه مور اغه وینه چې دی اغه دی اغه خوراک وګرځيږي کوم وینه چې دی مور په اغه بدن کې موجوده وي او دی نامه په ذری باندې یعنی موږ تاسو چې خوراک کوو نو دی خولې په ذری باندې کوو لیکن الله رب العالمین دی مور په خېټ کې مشوم بچی ته دی نامه په ذری باندې اغه خوراک ورکوي او دی هغه نورسته ورو ورو څلوېخت څلوېخت ورځې چې تیریږي په دې کې هغه د ماشوم لویوالی یا هغه غټوالی جوړیږي بالاخره چې د هغې نه الله رب العالمین یو داسې انسان جوړ کړي چې بیا الله رب العالمین په دې انسان باندې قسم خوړی دی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ما انسان ډیر ښایسته او ډیر ښکلی کلب کې پیدا کړی دی نو دا دی هغه وخت دی چې په هغې وخت کې د هغې ماشوم بچي پیدایش د مور په خېټې کې ننه څرنګه کیږي او الله رب العالمین یې څرنګه کوي دا ډیره اوږده موضوع ده یعنی په قرآن کې دی دی هغه ټول هغه موضوعات بیان شوي دي چې دا کله نطفه وي بیا د هغې نه وینه جوړه شي او د هغې نه وروسته بیا د هغې غوښې یو ټوټه جوړه شي او بیا هډوکي ورکی شي او د هغې نه وروسته بیا الله رب العالمین دا انسان دنیا ته راولي نو دا د هغه قرآن هغه کوم هغه بیان چې کړی دی ما د هغې نه دا بیان درته وکړو په دې ځای کې د اسلام هغه حقوق د داسې ورته ښیلي دي چې هغې طریقې سره الله رب العالمین من انسان جوړوي ډیره زیاته مننه مولوی صاحب تاسو باندې یو انسان له پالیتي څخه جوړیږي بل خبره مولوی صاحب یو بل خبره ذهن تراغل اکثر ورونه خويند د تشويش ځان سره لري چې یو ماشوم یا یو نطفه انسان خل نطفه څخه پیدا کیږي څومره وخت کې د مور په خېټه کې ساخلی مطلب څومره وخت بعد دای مطلب سیلوي تر لاسه کوي لږ ورسته د مور په خېټه کې دای ژوندۍ کله چې درې څلوېخته د مور په خېټه کې د یو ماشوم بچی پوره شي او د هغې نه وروسته الله رب العالمین دې ته روح ور واچوي یو سلو شل یعنی څلور میاشتې وروسته د هغې ماشوم الله رب العالمین هغې ته روح ور واچوي یعنی د هغه څلوېخت څلوېخت ورځې هغه مالکه او هغه مخکې مثال بیان کړو چې څلوېخت ورځې نطفه وي او بیا څلوېخت ورځې د هغې نه وینه جوړه شي او بیا په بالاخره څلوېختو ورځو کې د هغې غوښې ټوټه او هډوکي او بالاخره الله رب العالمین دې ته روح ور واچوي ډېرې زیاته مننه قرآن مدان قدرمنه اورېدونکو تاسو اورئ ناز اف ام راډیو له ناز اف ام راډیو درته پایل ده ښځه د اسلام په پلوشو کې دینی او معلوماتي خپرونه چې موضوع ده د امیندوارۍ پر مهال د مور او ماشوم ساتنه ژورنالیست او مدني فعال شوکت عزیز فاقری بله پوښتنه تاسو ته راځي ده کله چې یوه ښځه امیندواره وي یعنې په نس باندې ماشوم ولري کوم کارونه باید ونه کړي له کومو کارونو څخه باید ځان وساتي ډیره مننه خوشحاله اوسه په لومړیو کې شرافت صاحب تاسو ته مولوی صاحب ته په تخنیک کې ریحان صاحب ته او د ناز اف ام ټولو مینهوالو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم هیله ده چې ټول به راته روغ جوړ خوشحاله سوکاله وي او کالی به یې پرتن وي ډیره ښه پوښتنه مو وکړه د ټولنیز یا د ټولنې د دود رسم رواج له مخې لومړیو کې به زه لږ د ماشوم په زیږیدلو باندې یا په دې وخت کې مور ته کوم تکلیف یا کوم تکلیفونه رسیږي په دې باندې به وغږیږم لکه لومړیو کې مولوی صاحب خبره وکړه چې هر څه چې ثابت کړی دی لومړی قرآن کریم څوارلس سوه څوارلس نیم سوه کاله مخکې ثابت کړی دی مولوی صاحب د ماشوم د زیږیدلو پنځه پړاوونه درته وښودل چې لومړی د نطفې مرحله وه دویم د علاقې مرحله وه یعنې د کنډ شوې وینې دریم چې دا د مدغې مرحله وه څلورم قدم کې د هډوکو د پیدا کیدلو یا د انسان د شکل جوړیدلو او پنځم پړاو کې د ماشوم د زیږیدلو دغه پړاوونه مولوی صاحب درته وښودل د دې نه وروسته کله چې دغه پنځه پړاوونه تیروي په دې وخت کې دا ماشوم چې دا د مور په خېټه کې وي شرافت صاحب دلته د کله چې ماشوم د مور په خېټه کې وي دلته باید له داسې تیزو آوازونو څخه یا د مور خېټې ته د ضربې ورکولو څخه د دې څخه باید صرف نظر وشي ځکه که بیا هم خدای جل جلاله یو داسې ذات دی چې کله یو شی پیدا کوي یا یو انسان پیدا کوي یا بل شی پیدا کوي لومړی نه دې ته ټولو ته سیستم جوړ شوی دی لکه انسان چې پیدا کیږي انسان ته لومړی سیستم جوړ شوی دی چې ته به داسې دنیا کې ژوند کوې په دې طریقه داسې بخوري داسې بست کې نو د ماشوم د پیدا کیدلو یا د ماشوم د ژوند کولو لومړی د مور په ګېډه کې دې ته هم یو سیستم جوړ شوی
کله چې مور ته ضربه ورکول کیږي یا مور په څه باندې وهل کیږي په دې وخت کې د مور په ګیډه کې او د پلاسنټا په نوم یو ډول مایع دا کله چې ماشوم ته ضربه ورکول کیږي په دې وخت کې د مور د ګیډې څخه دماغ ته یو پیغام رسیږي میسج ورته رسیږي ورته وایي چې دې ځای باندې ضربه خوري د انسان کله چې د ضربې میسج ورته ورسیږي دلته د پلاسنټا کومه کڅوړه چې دا راځي او د ماشوم د خوږېدو مخنیوی کوي نو بیا هم کچیرته داسې تیز ووهل شي چې د ماشوم هغه پلاسنټا کومه کڅوړه چې دا ونه کولی شي چې ماشوم د ضربې څخه یا د بل څخه خلاص کړي نو هغه ماشوم ته چې دی د مور په ګیډه کې تاوان رسیږي او په ځینو ارثي ناروغیو باندې اخته کیږي او بل چې دا د ماشوم په ګیډه کې د مور لپاره د ډیرو تیزو آوازونو یا د ګوشکیو غږول چې دی دا هم د ماشوم لپاره ښه نه دی ځکه زیاتره ډاکترانو دا ثابته کړې ده چې کله چې ماشوم وزېږېږي دلته په ځینو ارثي ناروغیو باندې اخته کیږي یعنې دماغي تکلیفونه ورته پیدا کیږي د ماشومانو ته د دې ماشومانو په ځینو هورمونونو کې ستونزه رامنځته کیږي یعنې هورمونونه یې په ښه توګه نه شي کولی ترشح وکړي او ځینې نور ستونزې هم ورته رامنځته کیږي نو د امیدوارۍ په وخت کې په تېره بیا لکه مولوی صاحب خبره وکړه چې څلور نیمو میاشتو څخه وروسته چې کله ماشوم ته روح وراغوستل کیږي د مور په ګیډه کې یعنې روح باندې دی پخل کیږي په دې وخت کې ماشوم ته هیڅ تیزه خبره کول او د ماشوم باندې ضربه لګول یا بل څه کول د هر څه نه باید صرف نظر وشي باید هیڅکله دغه کار ونه شي ځکه دا په راتلونکي کې د ماشوم لپاره ډېرې ستونزې رامنځته کولی شي یعنې ماشوم چې دی په ذهني وروسته والي په ذهني کمزورتیا یا د ځینو لاسونو پښو په کږېدلو یا د لاسونو پښو په کمېدلو یا هم په د انسان په بدن کې دننه په نورو ناروغیو باندې اخته کیدلی شي ډېره زیاته مننه فقیري صاحب کورم ودان ښه معلومات مو ورکړ تفصیلي معلوماتو ریحان صاحب وایي اړیکه شته هغې سره خبرې کوو بالی السلام علیکم وعلیکم السلام ډېر زیات په خیر راغلی څوک له کومې سیمې د اړیکه نیولي څوک یې اړیکه قاطع شو نه پوهېږم څوک ورور وو له ماندوزیو څخه دومره پوه شوم او اړیکه قاطع شوه پوښتنه یې مطرح نه کړه بیا هم په هر صورت کوري ودان بیا هم کولی شي له موږ سره خپرونه کې راشي برخه واخلي او له درنو میلمانو خپلې پوښتنې مطرح کړي قدرمن اوریدونکو موضوع مو ده بیا هم درته یادوم هغه اوریدونکو کې چې همدا اوس له موږ سره یو ځای کیږي د هغوی لپاره وایم موضوع مو ده د امیدوارۍ پر مهال د مور او ماشوم پاملرنه او د دوی د مور مسؤلیتونه چې مور باید کوم کارونه ترسره نه کړي تر څو ماشوم یې سالم پاتې شي مولوی صاحب بل پښتنه تاسو ته راجع کیږي مولوی صاحب حبیب ګل مهمان د زیګون پر مهال د اسلام له نظره ښځه کوم حقوق لري مننه ښځه د زیګون نه وړاندې هم ډیر حقوق لري او د زیګون په مهال هم ډیر هغه حقوق بیان شوی دي یو وخت کې هغه څېړنو دا شی خیالي وه چې افغانستان کې څېړنه کړې وه د ټولو کومو مؤسسې دا ټول پښتنه کړې وه چې په هر اوویشتو دقیقو کې یوه مور مونږ په هغه وخت کې د لاسه ورکوو کوم وخت کې چې بچی پیدا کیږي نو دا بدبختانه چې ډیره یو بده خبره وه اوس خو شاید چې دا خبره رقم شوې وي انشاءالله لازم نو اول باید مونږ په دې باندې وغږیږو چې د ښځې هغه حق یعنی کوم وخت کې حقوق چې دغه د مور په خېټې باندې بچی وي هغه وخت کې کوم حقوق لري اول حقوق یې دا دي چې باید د هر درو میاشتو بعد یو ځل دا یو داسې صفا او ښه ښایسته ډاکټر ته وښیلی شي ښه په بښنې سره مولوی صاحب اړیکه د هغې سره خبرې کوو بیرته ستاسو اړخ ته راګرځو بالی السلام علیکم مهرباني جناب که زموږ غږ اورئ غږ وکړئ ښه مننه کوري ودان مولوی صاحب مهرباني وکړئ دمه ورکړئ یعنی کله چې دا یو سخت حالات دی چې کله مور د یو ماشوم په خېټې باندې وي رښتیا هم چې الله رب العالمین دی ته اجرونه ورکوي کله چې دغه مور ته باید څوک په بد نظر باندې ونه ګوري لکه څرنګه فقیري صاحب دې ته اشاره وکړه او بد الفاظ هم ورته استعمال نه کی باید هغه وینه خو په اسلام کې هیڅ کله هم نه دراغله او کچېره تاسو د قران هغه قوانینو ته متوجه شئ هیڅ کله هم داسې نه دراغله چې تاسو خځه وه دا یوازې موږ دغه پښتنو کې دا مشکل راغلی دي خو
بیا هم اغوالانه حق داده چی باید هر درو میاشتو که یوزل یوخی دکتر ایتا دی ماینه لپاره ماینه دی پاره چی دیگه وینی پیشار و گوری وینی یار چمره و چتیگی و چمره کمیگی او دی وینی کموالی پا حق لاغی دی پاره دکتر توسیه و که او هم دا غشان نور خوراکی مواد حق ده چی دی تا باید خوراکی مواد پسی توگا باندی ورکرده شو ولی دا دو کسان دی یو کس نده یوازی آغا مور نده چی زن دی پاره خوراکو که بلکه دا یو مور ده چی آغای پا خیر ده که مشروم بچه موجود ده آغا هم خوراک کوی دی آغی نه او دی آغی پا زره باندی دی دو کسان خوراک باید دی مور تا برابر کرده شی او هم دا غشان میواجات او خ داسې شیان ورته برابر کړلی شي او د اهر درو میاشتو کې یو ځل ډاکټر ته وښیلی شي او کله چې هم ماشوم بچی پیدا کیږي باید یو ښې ډاکټرې ته بوتلل شي یو ښې شپخانې ته بوتلل شي یا که چیرې شپخانه او څوک نږدې نو ماهر کس ورته راوستلی شي هغه زنانه چې هغه په زیګون کې مهارت لري په هغې باندې پوه وي یو ورځ مونږ یو ولایت ته تللي وو په هغې ځای کې ډېر ماشومان هدیره موجوده وه غالبا پنځه او یو نهم پورته ماشومان په یو ځای باندې ښخ شوي بیا مونږ د هغې نه څېړنه وکړه کله مو چې څېړنه وکړه په هغې کلي کې یوه زنانه موجوده وه چې د چا به بچی پیدا کېدو نو دا هغه زنانه به ورتله او د هغې نه به یې لیدنه کوله هغه به همغه ځای کې موجوده وه نو کله به چې دا زنانه مونږ راوغوښته د هغې نه مو پوښتنې وکړې چې یاره د ماشومان مرګ او ژوند دا د الله رب العالمین په لاس کې دی دا یقیني خبره ده چې چا ته په هغه اولې ورځې باندې مرګ ورکړي چا ته په اولنی ساعت یې ورکړي او چا ته ډېر عمر ورکړي مړ شي خو بیا هم څېړنه د دې شیانو ډېره ضروري ده نو مونږ هغه زنانه سره یوه چاړه پیدا کړه چې هغه چاړه نه بالکل میکروب لګېدلی وو میکروب د جراثیم او د دې شیانو نه ډکه وه نو کله چې ماشوم بچی پیدا شي دا د هغې حق دی چې هغه نوم کله چې کټ کولی شي هغه یو پاک شي باندې او اوسنی وخت کې خو یو دوه روپۍ او درې روپۍ پې لګېږي هغې دپاره د یو نوی پترۍ واخلي په کور کې دې ورته وساتي او نو ماشومانو هغه ساتنه هم د زیګون نه وروسته دا په مور او پلار باندې ډېر حقوق لري او د مور په خېټه کې هم په هغې باندې ډېر حقوق لري مولوي صاحب له دې وغیره نور ښځه باندې باید نور کوم کارونه ترسره نه شي لکه درانده کارونه دي په کور کې د نورو ښځو لخوا مطلب هغه باندې باید کارونه ترسره نه شي د دې په تړاو مطلب ډېری وخت دغه ښځې په دغه کورنیو چارو کې په جنجال باندې اخته وي که نه که ډېر شواري امیدواره وي هم دوی ورته پوره احترام نه لري د دې په تړاو تاسو توصیه کوئ چې دې باندې باید څه ډول کارونه ترسره نه شي لکه وړاندې ما ووي الله رب العالمین په قرآن کې دې ته یو درانده کار کولو نه وروسته بل درون کار یعنی یو انسان په خپله هم ضعیف او کمزوری دی او بیا هم چې د هغې په خېټه کې یو ماشوم بچی موجود وي دا نور هم ضعیفوي او کمزوروي دا حق څوک نه لري چې په هغې باندې درانده کارونه وکړي باید دې مور ته وخت ورکړلی شي یعنی کله چې دغه ماشوم بچی الله رب العالمین په دې کې روح واچوي دا ګرد په دغه خېټه کې تاویږي او رتاویږي نو په دې وخت کې باید مور د ورځې د خوا نه هم ډېر خوب وکړلی شي او ښه تازیه واخیستلی شي او د هغې په مخ کې شور او بګت او چیغې او سورې دغه شیانو نه باید سړی ډېر ځان وساتي ولې مونږ پښتانه او هغه وایي چې ما که پرېږدی چې ډزونو کې ووځي نه دا وروره دی کې دا حق ته نه لري چې هغه ماشوم بچی د مور په خېټه کې د هغې باندې په هغې مور باندې ته غوسه شي ولې الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د کومې مور په خېټې باندې اولاد شي الله رب العالمین د ورځې ثواب دوی دومره ورکوي لکه رمضان المبارک روژه یې نیولې وي او د شپې ثواب دومره ورکوي لکه شب قدر شپه یې چې سبا کړې وي او یا یې لکه ټوله شپه تهجد لمونځ کړی وي نو دې ته الله رب العالمین ډېر ثواب ورکوي او که په دې حالاتو کې یوه مور مړه شوه الله رب العالمین د شهادت درجه ورکوي نو انسان الله رب العالمین پیدا کړی دی د الله رب العالمین پیدا کړی شوی مخلوق باید موږ تاسو ډیر احترام وکړو ډیره زیاته مننه کرم ودان قدرمن اوریدونکو تاسو اورئ ناز اف ام راډیو او له ناز اف ام راډیو درته پایل د ښځې د اسلام په پلوشو کې دیني او معلوماتي خبرونه دلته نیمایي ته رسیدلی بیا هم در یادوم دغه خبرونه ستاسو لپاره د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې په تخنیکي او د یو این اومن په مالی مرسته ستاسو لپاره وړاندې کیږي لنډه شان د ملرو بیرته ژر راګرځو چرته ځای مو موږ سره پاتې شي
خزه د اسلام په پلوشو کې یا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها. اي خلکو د خپل پالونکو له مخالفته و ویریږي، هغه چې تاسو ټول یې له وطن پیدا کړی او همداراز له هغه د هغه جوړه هم پیدا کړه. خزه د اسلام په پلوشو کې دغه خبرونه د بشري حقوقو او رسنیو د څار ادارې لخوا وړاندې کیږي. خزه د اسلام په پلوشو کې درمان اوریدونکو یو ځل بیا هم ډیر په خیر راغلی، ستړي ماشه اقلیدو کې تاسو به له موږ سره ملا پاتې وی. بیا هم د ښځه د اسلام په پلوشو کې د دینی او معلوماتي خپرونې دوهمه نیمایي در پیل شوه. بیا هم درته یادومه دغه خپرونه د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې په تخنیکي او د یو این اومین په مالي مرسته ستاسو لپاره وړاندې کیږي. موضوع مو نن ورځ ده د امیندوارۍ پر مهال د مور او ماشوم پالنه ساتنه، د تر څنګ د مور او کورنۍ مسؤلیتونه. میلمانه راسره دي مولوي صاحب حبیب ګل مهمان، بلرخته ژورنالیست او مدني فعال شوکت عزیز فقیری. فقیری صاحب، بل پښتنه تاسو ته راجع کیږي، په کور کې جنگ جګړې شور ځواک کول د مور په ناس کې ماشوم باندې کوم ډول تاثیرات درلودلی شي؟ ډېره ښه پښتنه مو وکړه شرافت صاحب. د تیبړه لاړخه د مور په ګیډه کې چې کله ماشوم وي، په دې وخت کې په کور کې جنگ جګړې کول یا په کور کې ځینې داسې خبرې کول چې هغه اسلام د انسان ته ذهني ستونزې رامنځته کوي، دا په ماشوم باندې ډېرې اغیزې کولای شي. ځکه موږ وایو شرافت صاحب، کله چې د مور په ګیډه کې وي ماشوم، په دې وخت کې دغه مور چې دا د مور سره یې کا دماغي وخیو یا د ماشوم چې کومه پالنه کیږي، یعنی عصبي یا هضمي سیستم کومه پالنه چې کیږي، د مکمل عدد مور د خپل دماغو یا د مغزو څخه کیږي. نو که چیرته مور یو ښه کار په خوشحالۍ سره یو کار ترسره کوي، دا په ماشوم باندې ښه اغیزه کولای شي. او که چیرته مور یو بد کار کوي، یعنی یو داسې خبره مور ته کیږي چې ذهني ستونزه ورته رامنځته کوي، دا راسن په ماشوم باندې هم تاثیر کولای شي. یو دوه بیلګې به زه ورکړم. کله چې مور ته ذهني فشار لګیږي یا مور ته ډپریشن موږ ورته وایو یا عصبي ستونزه ورته پیدا کیږي، راتلونکي کې چې د ده کوم ماشوم پیدا کیږي دا لیونۍ کیږي، یعنی د ده لیونۍ ماشوم پیدا کیږي. یا هم مور ته په کور کې وهل یا ټکول ورکول کیږي د ولادت یا د حمل په وخت کې، یا مور ته ضربه ورکول کیږي. راتلونکي کې چې ماشوم پیدا کیږي، د دې به یا ډوکي کاږوي یا به په خوله کې یا په پوزه کې یا به سر کې کوم مشکل وي، او یا به سر چې دی اوږد شوی وي یا به سر غټ شوی وي. دا ټول ستونزې چې دي، دا د حمل په وخت کې په مور باندې د فشار راوړلو یا په مور باندې د درانو کارونو کولو یا هم د مور په زیات ستړیاولو یا د ډیرو درنو شیانو په مور باندې د جګولو د ډېر له امله د ټول ستونزې رامنځته کیږي. نو که چیرته د حمل په وخت کې مور باندې دغه درانه کارونه یا دغه کارونه چې د مور حمل یا خپل ولد یا زوی ته یا لور ته کوم مشکل نه پرې رامنځته کیږي، ستونزه نه ورته پېښېږي، که چیرته دا کارونه پې ونه شي، نو دا به د هم د اسلام لاړخه، هم د طب لاړخه، او هم د ټولنې د دود رسم رواج له مخې، یعنی یو ښه رسم رواج به موږ لرلی. فقیری صاحب، ډېره زیاته مننه، ښه معلومات مو وړاندې کړل. بله پوښتنه، په یو وخت دوه ماشومان پیدا کیږي،
یو ماشوم په داسې کورنۍ کې نړۍ ته سترګې غړې وي چې وه تعلیم یافته ډېره ارامه سوکاله باثباته کورنۍ ده. هغه په هر څه باندې آګاه ده، هر څه باندې خبره ده. او څنګ کې یو بل ماشوم په همدې کلي کې څنګ داسې کور کې پیدا کیږي، داسې فامیل کې پیدا کیږي چې هغه لوی هغه ولري استحام ولري، مطلب غړي ډېر وي، هغه کې شور ځواک وي، جنګ و جګړې وي، دومره تعلیم ته ارزښت پکې نه ورکول کیږي او لوړې معلوماتو آګاه نه وي. دا دوه ماشومان په خپل منځونو کې څه توپیر ولري؟ بلکل شرفت صاحب، د دې پوښتنې په ځواب کې زه داسې درته ویلی شم چې شرفت صاحب، موږ تاسو چې کله فکر وکړو کله چې یو ماشوم په یوه ټولنه کې پیدا کیږي، زه به مثال ورکړم په انګلیسي ټولنه کې پیدا کیږي، دغه ټولنه کې چې پیدا کیږي کله چې راتلونکي کې دغه ژبه زده کوي یا خو رسم رواج خو عادت زده کوي، دا د انګلیسي ټولنې رسم رواج زده کوي. دغه مثال چې دی دا دوه کورنیو ته هم ورکولی شو. که چیرته یوه کورنۍ داسې وي چې هغو کې ماشومان چې دی په ښه لاره باندې روان وي، یعنی د کورنۍ لخوا کنټرول شوي وي، د کورنۍ لخوا یعنی په مناسبه اندازه هم دوی وهل ټکول کیږي، دوی په هغې باندې دوی ته څه ستونزه یا دوی تشویق کیږي هم او د دوی ښکنل کیږي هم، نو دغه ماشومان چې دي دا منځني ماشومان دي، دا په راتلونکي کې د ذهنن لاړخه یا هم د ځوانۍ لاړخه د عمر لاړخه، یعنی موږ چې وایو چې زر زړېدل کنه، د دې لاړخه هر څه له اړخه دوی مناسب وي. او که چیرته یو ماشوم په داسې ټولنه کې پیدا کیږي، په داسې یوه کورنۍ کې چې پیدا کیږي چې هغې کې د ماشوم روزنه نه کیږي، لکه موږ او تاسو وایو چې ماشوم چې دی دا لومړنی مکتب د مور او پلار غیږه ده کنه، او لومړنۍ زده کړه چې کوي په لومړۍ ورځ چې کله پیدا شي د مور سینې ته چا چول کیږي، هلته چې دی باندې دا ځان پوهوي چې زه څنګه ځان ته شیدې راکش کړم، څرنګه زه شیدې وخورم، په هغې ورځ باندې دا زده کوي، یعنی زده کړه دی شروع کوي. نو د دې ورځې نه، د لومړۍ ورځې نه چې ماشوم ښه وروزل شي، ماشوم داسې کارونو ته وهڅول شي، یعنی د ماشوم په مخ کې چې داسې یو کار ترسره شي چې هغه په راتلونکي کې په ماشوم باندې ښه تاثیر لري شي، راتلونکي کې ماشوم هم چې دی ښې لارې ته په ښه توګه. شرفت صاحب، مثال به د قلم او د ټلیفون وکړو. کله چې ماشوم ته په کوچنیوالی کې قلم په لاس کې ورکول کیږي، دا چې دی د قلم سره بلدیږي، یعنی د ده ټول هغه ذهن چې دی قلم ته راوړي. او کله چې ماشوم ته تلیفون په لاس کې ورکول کیږي، په تلیفون کې یو داسې شی ورته راوړل کیږي چې هغه د ماشوم په ذهن باندې تاثیر وکړي، په راتلونکي کې ذهني ستونزې، ذهني فشار، ډپریشن، هر څه د تلیفون له لارې دته لګیږي. د بله ورځ مې یوه خبره د چا نه واورېده، ویل چې یو سریال، نه پوهېږم کوم یو سریال ښودلو، ویل چې داسې جنګي سریال د ماشومانو باندې کتلی و، هغه ماشوم د شپږو اوو کالو و، ذهني فشار ورته لګېدلی و، یعنی ذهني ستونزه ورته لګېدلې وه. دی به کله به چې ویده کېدو په خوب کې به یې ټوپونه وهل، په خوب کې به یې تیزې خبرې کولې، په خوب کې به یې سپکې سپورې ویلې. د ټوله ستونزه د چی له امله ورته لګېدلې وه؟ د هغه فلم یا د هغه د سریال له مخې ورته لګېدلې وه. نو که چیرته ماشوم چې دی د ښې خبرې ته، ښې طریقې ته، یعنی داسې کارونه ورته ښودل کیږي چې په ماشوم باندې ښه تاثیر کولی شي، دا نو راتلونکي کې ماشوم هم روغ جوړ ذهنن، یعنی د باډۍ له مخې، د ذهن له مخې، د هر څه له مخې جوړ. او که چیرته داسې کارونه ورته ښودل کیږي چې هغه په راتلونکي کې ماشوم ته ذهني فشار، ذهني ستونزې رامنځته کوي، دې نه دې بیا مور او پلار هم ګیله نه کوي، ځکه چې خپله په دوی کار باندې دا اخته کړی دی. ډېره زیاته مننه کوم ودان فقیر صاحب، ښه خبرې مو وکړې. بله اوریدونکی راسره دی. بله السلام علیکم. بله السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ډېر زیات په خیر راغلې. ډېره زیاته مننه شرافت صاحب، تاسو ته، قدرمن مولوي صاحب ته، مدني فعال ته، تخنیکي همکار ته، او په ټوله کې حضرت الله شمل پیرانو څخه ډېر زیات په خیر راغلی. مهرباني ښځه د اسلام په پلوشو کې دینی او معلوماتي خپرونه ده. موضوع مو د امیدوارۍ پر مهال د مور او ماشوم پالنه او ساتنه ده. مهرباني کومه پوښتنه لرئ؟ ډېره مننه. په دې اړه کاردا و چې ډاکټر هم تاسو سره وای، خو بیا هم زه پوښتنه کوم، خدای دې وکړي ځواب راکړی. د لپاره چې موږ د مور او ماشوم د مړینې کچه تر یو حده کنټرول کړې وي، یا د هغه مخنیوی کړی وي تر یو حده پورې، لومړنۍ مرستې څه دي، څه کول په کار دي؟ لومړنۍ مرستې په اړه کله ته خبرې وکړئ. مهرباني، دا پوښتنه موږ واخیسته. بله پوښتنه خو نه لرئ؟
کور دی ودان خو وختونه ولرم خیر خا د وړاندې اردن کې کور ودان وی حضرت الله ول شمال څخه فقری سیب د پښتنه تر ډیره تاسو تراجی کې ځکه تاسو د تیب برخه کې څنګه څه معلومات لري که تاسو په دې تړاو راتوږي که تاسو په حتمان د اردن کې پښتنه اخیستی وی د دې لپاره چې د مور او ماشوم د مړینې کچه راټیټ کړو لمړنۍ مرستې کومې دي لمړنۍ کوم کارونه دي چې باید ترسره شي شرفت صاحب د دې په اړه زموږ ویلای شم چې کله چې ماشوم مور پوهیږي چې یعنی زنور د حمل برخه تر رسیدلې یم ځکه موږ په دې باندې پوهیږو چې ماشوم مور د حمل برخې ته رسیدلې ده کله چې مور چې دا دا دې د میاشتنۍ عادت چې دا ورکیږي نو موږ پوهیږو چې دا مور چې دا د حمل حالت ته رسیدلې ده نو کله چې دې باندې پوهیږي لومړی د کورنۍ له اړخه کورنۍ باندې دا لازم دي چې دې ته ښه خوراکونه ورکړي یعنی داسې خوراکونه ورکړي چې هغه ماشوم ته هم دې ته پایدار رسولی شي او دې ته کومې طبي ستونزې رامنځته کول نه شي لکه لومړیو کې مو خبره وکړه چې د مور د وینې کموالی د مور د وینې میکروب جګېدل د مور فشار جګېدل یا د مور د زړه ضربان دا ټول چې دی دا عادي ناروغۍ ده چې د حمل په وخت کې مور ته رامنځته کیږي د دغو په کموالو کې د دې د مخنیوي دپاره د مور ته ښه خوراکونه ورکول چې دی دغه په مور باندې او په راتلونکي ماشوم باندې ښه تاثیرات لرلی شي دوهم چې دا په څنګ کې ورسره د داسې کلینیکونو د ټولنو یا د کلی د مشرانو له مخې لخوا داسې کلینیکونو جوړول چې دی چې هغه د مور یا د ولادت ښې یعنی ښه تجربه ولري ښه وسایل ولري تر څو هغه د مور ولادت چې دی په د دوی په اسانتیا کې مرسته وکړي او په دریمه برخه کې یا دریمه کټاګورۍ کې چې ده دا لکه مولوي صاحب لومړیو کې خبره وکړه چې په دوو درو میاشتو کې خامخا د مور بیول دی ډاکټرې ته یعنی کله چې ډاکټر ته بوتلل چې هلته پنځه شپږ دانې ټیسټونه د دېنه کیږي د وینې میکروب وینې کموالی یعنی ایچ بی ټی ایل سی د ځینې ټیسټونه دي دغه د دې نه کیږي کله چې هغه وشي د دې نورمال اندازه کم او زیات اندازه کتل کیږي کله چې دغه اندازه وکتل شي په دې وخت کې دا پر راتلونکي ماشوم باندې ښه تاثیر غورځولی شي یعنی ښه تاثیرات کولی شي او د ولادت په وخت کې یا د حمل په وخت کې مور ته چې ده دا د مور په بدن کې د بدن د غټوالی یا د بدن پړسوب یا موږ د هډوکو پوکي ورته وایو کنه دغه ناروغۍ چې دا زیات امکانات شته چې دا ناروغي ورته رامنځته شي دی یو ټیسټ کیږي مور ته نو دغه کله چې دغه ټول ټیسټونه ورته وشي نو چې راتلونکي کې یو ماشوم پیدا کیږي موږ یو بل سیستم پی آی ڈی سیستم ورته ویل کیږي د ماشوم د زیګون څخه مخکې د ماشوم ټیسټینګ دی یعنی جینیټیک ټیسټینګ دی کله چې دا ترسره شي نو یو ښه یو مناسب یو پراتلونکي کې یو ښه ماشوم مور چې دا راوړلی شي ډېره زیاته مننه کوم ودان ډېر ښه معلومات مو وړاندې کړل خدای دې وکړي وړاندې اوریدونکي خپل ځواب ترلاسه کړی وي مولوي صاحب د خپرونې وخت مو نور په ختمېدو دی او وروستۍ پوښتنه تاسو ته راجې ده د ماشوم وړاندې مرحلې خو مو ښودلې د مور په ناس کې او د مور مسؤلیتونه د کورنۍ مسؤلیتونه په دې هر څه وغږېدو یوه وروستۍ پوښتنه کله چې یو ماشوم نړۍ ته راشي نړۍ ته راغلو په مور او پلار باندې کوم حقوق لري چې مور او پلار ورته باید هغه حقوق تر څو کورنۍ پورې څه ډول تطبیق کړي مهرباني مننه شرافت صاحب اتلس کلنۍ پورې او یا شپړس کلنۍ پورې یو بچي ته دا ماشوم ویلی کیږي طفل دی او کله چې اول کې پیدا شي د هغې دا حق دی چې هغه ته باید شیدې ورکړلی شي لکه څرنګه الله رب العالمین قرآن کې فرمایي والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین تاسو خپل اولادونو ته پوره دوه کاله شیدې ورکړي او امام ابو حنیفه صاحب وایي چې نه دوه نیم کاله پورې باید شیدې ورکړلی شي خو د دوه نیمو کالو نه وروسته شیدې ورکول حرام دي دا حق یې له منځه ځي اولنی حق دی شیدو ورکول دی چې ماشوم بچی بل څه نشي خوړلی یوازې په شیدو باندې عمر کوي او دویم حق یې دا دی چې کله د ماشوم بچی پیدا شي دې ته ښایسته نام کیښودلی شي او نام کې ډیر برکتونه موجود دي بعضې وختونو کې هغه نام په وجې باندې یو انسان کې ډیر تغییرات راتللی شي بخیل نه ترېنه جوړیږي صادق او مؤمن مسلمان یعنی نام لکه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته یو سړی راغلل او هغه شکایت ورته کړو چې زه خپل زوی ووهلم نو حضرت عمر پوښتنه ترنه وکړه چې دا خپل پلار دی ولی ووهل ولی د تکلیف ورسولو نو هغه بچی ورته وویل چې ما ته خو پلار همدغه خیلی دی
چې کله تخپل یعنی وغا او دغه ځناور راکړی دي چې دا په ځنګل کې پیای خو لیکن کله چې دوه ځناور سره په جنگ باندې شول چې کوم زورور او هماغه وایه چې سره بیلیږي نو زه چې کله راغلم مور او پلار مې سره بد و ما ته همدغه خیلی و نو ما هغه پلار وویل پلار مې زورور و مور مې کمزوره وهغه کار مې وکړ نو هغه اخلاق باید صحیح طریقې سره ورته وخیل شي بیا یې نامه پوښتنه ته نه وکړه چې څه نامه یې درته ښی دی ورته ووایو چې ګونګټ نو هغه ښه ښایسته نام او بعضی وختونو کې ما دا نمونه اورېدلی دی بعضی خلک ډېر خراب خراب نمونه کېږي دي لکه جیرب خان نو اوس جیرب خان هم کوم نام دی داسې نام کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې تاسو خپل اولادونو باندې عبدالله عبدالرحمن داسې ښایسته ښایسته خواږه نمونه کېږدی وایي چې هغې نامې سره د هغوی هغه اخلاق هم برابر شي اخلاقي روزنه باید د ماشوم وشي ستاسو په اند نوم د انسان په شخصیت باندې تاثیر لرلی ډېر تاثیر لرلی شي اوس یو ګونګټ یو عبدالرحمن په دې کې ډېر فرق راځي مغه نه وه مغه ګونګټ جوړېږي او عبدالرحمن نه به الله رب العالمین عبدالرحمن جوړوي نو بل دا چې د اخلاق و روزنه دا مور او پلار اولنۍ مدرسه ده هغه مور هغه غیږه اولنۍ مدرسه دی دی کې باید موږ تاسو هغه ماشومانو ته بد رد کنځل او دا ونه ښیو مور باید هغه ماشوم ته خوږې خبرې کلمه ورته وښیي لا اله الا الله محمد رسول الله د الله پاک نام ورته وښیي اولنۍ الفاظ چې کوم زده کړي او بهترین الفاظ دی دا بسم الله الرحمن الرحیم دا الفاظ پې زده کړي او د هغې نه وروسته په مور او پلار باندې دا حق لري چې هغوی دپاره ښایسته ځای کې ښې کورنۍ کې بیبي یعنی نکاح ورته وکړي د هغې نه وروسته ماشوم بچی نه دی بیا دا لوی ځوان دی او باقي ټول حقوق په دې باندې مور او پلار لري په مور پلار باندې د وروسته د بلوغ نه بیا ماشوم بچی حق نه لري ډیره زیاته مننه کورم ودان قدرمنه اوریدونکو د خبروانې وخت مو نور په خلاصېدو دی نش کولی له تاسو سره پاتې شو له تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ډیره زیاته مننه کورم ودان چې راغلی موږ سره مو خبرونه کې برخه واخیسته او قدرمنه اوریدونکو ته مو د موضوع په تړاو ډیر ښه او تشریحي معلومات ورکړل پروستیو کې مولای صاحب لمړی له تاسو پیغام او په لنډه ټکو کې اردن کوله لپاره خپل پیغام او نور خبرونه پات رسو مهرباني وکړه مننه مونږ دغه موضوع د امیدواری په حق را بیان کړل نو باید هر هغه څوک چې کور کې یو بیبي ولري مور ولري هغه په خېټه باندې اولاد وي دې سره باید ډیره نرمه لهجه او نرم اخلاق وکړل شي دې باندې بد ډیر درنده کرونه هغه کرونه چې دې وس مطابق نیوي هغه پیونه کړل شي او هم دغه شان آرام ته پریخودل شي او خه خوراکي مواد ورته تیار کړل شي چې دې مونږ تاسو مورګان دې خي وساتو ډیر زیاته مننه کوم ودان فقیر سیب تاسو مهرباني وکړي مننه زما هم ټولو اوریدونکو ته دغه زما د دوی څخه هیله د امید دی چې کله چې د مور په ګډه باندې حمل یعنی ولد وي نو په دې وخت کې تاسو د دې سره ډیر ښه سلوک وکړئ ځکه چې وایي ځمکه هغه سوځي چې اور پرې بلیږي نو که چیرته نور خلک د دې ستونزو د دې مشکلاتو او د دې کوم تکلیفونه چې دې څخه دوی خبر شي نو ټولو خلکو ته بیا پته ولګېږي خو الله جل جلهو چې دغه ستونزه دا تکلیف په دوی باندې راوستلی د دې اجرونه ورکوي نو تاسو دوی سره ډیر ښه سلوک په ډیره ښه رویه باندې ورسره سلوک وکړئ تر څو دوی ته په راتلونکي کې دوی ماشومانو ته او دوی ته ستونزه رامنځته نه شي ډیره زیاته مننه کوم ودان بیا هم له تاسو دواړو ډیره ډیره زیاته مننه قدرمن اوریدونکو خبرونه مو نن ورځ د یادې خبرونې موضوع چې به هغه د امیدوارۍ پر مخال د مور او ماشوم ساتنه او پالنه په هغې کې د مور مسؤلیتونه د کورنۍ مسؤلیتونه او له زیږون وروسته د ماشوم پر وړاندې د مور او پلار مسؤلیتونه همدغه وه په همدې تړاو مولایي صاحب او فقیر صاحب ډېرې ښې او مفصلې خبرې وکړې د اسلام له نظره مو دغه موضوع وڅېړله د اسلام له نظره مولایي صاحب هغه د زیږون کوم مرحلې وي هغه یې بیان کړې د مور حقونه یې د امیدوارۍ پر مهال بیان کړل او د زیږون پر مهال یې بیان کړل او فقیر صاحب بیا د طب له برخې او دا هم همداشان د ټولنیز ژوند له نګاه څخه د مور او کورنۍ مسؤلیتونه بیان کړل ډېر ښه ورباندې وغږېدل خو دې وکړي تاسو ډېر څه دغه خپرونې زده کړي او دغه موضوع باندې پوهېدلی وی دغه خپرونه ستاسو لپاره د بشري حقونو او رسنیو د څار ادارې په تخنیکي او د یو این اومن په مالی مرسته ستاسو لپاره در وړاندې شوه تر بیا چې درته په داسې خپرونه کې حاضرې کو تر هغې موږ ته اجازه راکړئ لوی الله مو مل شه ښاد یاد آباد اوسې
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. أي خلقو دخل پالون کې له مخالفته و ویریږي هغه چې تاسو ټولې لیوه تن پیدا کړي او همداراز له هغه د هغه جوړه هم پیدا کړه. خزا د اسلام په پلوشو کې.